لا تستقبل القبلة بغاية أو بعد إلا عند البناء جدار أو نحوه. أنا كما سلم عليه ذكر كساتو قالوا ماذا تسويلوا ماذا تسويلوا يو جواز مطلقا يو منع مطلقا. هذا من الإمام أبو حنيفة رحمة الله عليه مسلم إجماعي تتذكر به منع مطلقا تشاء مذهبه من الإمام أبو حنيفة رحمة الله عليه أو هذا من مذهب دو صحابة من ترتبي سيم جواز مطلقا هذا داود الظاهري مسلم بالكل مسلم مقابل منع مطلقا تشاء مذهبه مطلقا مبين ذلك ومستقبال माना दे ومستقبال माना दे ओम पाबादे के माना दे ओम सहारा के माना दे ओम पवाड़ो के माना दे ओम पलवियों के माना दे منع مطلقا ما يروي عن أحمد الأحمد يقول دم جواز مطلقا داود الظاهري مذهب عائشة وحرمة ضروري روابي داود الظاهري أو دريم سو جواز في البنيان وارد और कुमड़े जवाज في البنيان और منع الصحراء के تشاء مذهبه الشافعي أو المالكياتي ويقول أحمد مثلا أو سرورنا سواء استقبال مطلقا ممنوع الصحراء की भी बुनियाद استقبال مطلقا ممنوع الصحراء की भी बुनियाद की भी और استدبار مطلقا जायज है الصحراء की बुनियाद यानी दा फर्क الصحراء बुनियाद नहीं जुदा استقبال استدبار استقبال مطلقا ممنوع الصحراء की भी बुनियाद की भी और استقبال مطلقا जायज हर जगह की भी दा يقول الشهادة الإمام سيد ويقول أحمد الترمذي دا ذكر याद रखना खबर तासम कौल वाला का सलमान और बिंजम कौल सरे मन على استقبال مطلقا أو جواز الاستقبال في البنيان सलमान और बिंजम किसे बात शो मन على استقبال قلت مطلقا دلتا وأنت استقبال مطلقا جائز استقبال غير بنيان नब्बे शेख सलमान और बिंजम किसे बात करते استقبال دوارو के माना दे मुतलका सहारा की बुनियाद की सरोवर के तरफ के इस्तेमाल मुतलका जायज और सहारा बुनियाद और जब तक कि इस्तेमाल सिर्फ सहारा की जायज है माबिल की दाद इमाम अबू यूसुफ कौल है वरुवी अन अबी हनीफा इमाम अबू यूसुफ कौल है और इमाम से इब्न मनकूलैन और बल कौल से मन على استقبال دوارو क़िबलोना دوارو क़िबलो इस्तेमाल और इस्तेमाल ममनूअ من على استقبال واستدبار الدوار مطلقا كصحراء की भी बुनियाद की है द्वार क़िबलो दाद मोहम्मद इब्न सीरीन قال هذا याद है खबर और बल قرصو बलदा की द्वार मन ली उतरे पहले मदीना استقبال استدبار مطلقا من ली मुजारा सिर्फ अहले मदीना वाला هذا मुआवना वज़ाही यशकुर القول और बलदा शिकारियत द्वार तंजीही करियाती जैसे रखा तंजीही दा यقول इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह खुदा मेरा ताता अक़वाल ذکر वो अतुस प्रेदा मौलाना साहब मुख्तसरन बदम हुआ है दाखल मजहबुना बराबर लेकिन माता मुतवज्जिह किया कि मासुविनु कि जवाज मुतलकन इस्तिक़बाल मुतलकन जायज दिका वाड़ा को की गट भी सहारा भी बुनियाद भी और लेके जीवी दाऊद ज़ाहिरी क़ौल और रुया अन अहमद अलैहि वक़ौल ले दा जवाज मुतलकन منع मुतलकन सहारा की भी बुनियाद की इस्तिक़बाली هذا من مذهب يقول أحمد أو دريم الشافعي أو مالك سجلنا شافعي أو مالك أغي سوي أغي وجه دوار من المطلقا وبا صحراء أو دوار جائز المطلقا فتم ذلك وبنيان وزيما بخاري ميلا مسلك الشافعي أو مسلك إمام مالك تلي لسوي لا تستقبل القبلة استقبال لكل قبله یا لا تستقبل القبلة استقبال قبله مکوا بغایت او بغل الا عند البناء مگر قباله سر خیر دی جدار او نحوی که دیوال قبل شي دیوال بھی او که دیوال بھی یو بلا آبادی دا یو غر دی ایسا او جیسا شیستا پمیان کی حائی بلو پیدانی او نحوی دا مولانا صاحب دا مالک و شافعی باب دے امام بخاری اور تمینات دے وبه قال حدثنا آدم ابن ابي اياس الشويري سے قال اور ابن ابي ذئب ومحمد بار تیری زهري تیری
عطاء بن يزيد اليسيم ابو ايوب الانصاري عمدہ حدیث کے ترمذی کے ویلے قال سوي وفرما رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اتى احدكم الغائط ما ویلو چې غائط منفرد ازمکه ده عموما خلق یو داس ماتای ویو داس ماتای روټی دې ازمکه لذي ان بیا په لور ده کینی اذا لبنته باندې او چوري لذي کې سو کې ویني نه ذکر د محل مراد نه حال نصر ولا يستقبل القبلة ولا يولها ظهره والضغائط نقول الصحراء لا مراد وليس نجد وجدين الصحراء معلومية لا خطأ شيء غائط أصل کی مكان منخفض توي اس مطلق او دسمات توي كصحراء کی بنیاد کی لکه کوئی کنا لکه حمام ستوي لکه چگر میں کو بگی استعمالی اس کا پکیگر میں استعمالی ہو گیا کہ تو تحمام براسته وای بهارت اوس د خپل کور کې دنه مو د سپانه کې انوارات خبر الله سره نو فلا يستقبل القبلة ولا يولي ظهره شرق وغرب بلې مسواک جلکه مشرق ته مخ کې او مغرب ته اشاره ده یا دا ما دا خطاب ته پورې خاص دی اهل مدینه نو تفصیل نه ما ویلې نو حدیث ابو مستدل شمال ناس یو دا چې حدیث محرم دی لکه هغه دلیل موصول درا چې دا حضرت عبد الله بن عمر روایت دی د حبسه په کوټه ختم او حضور پاک بیت الله تا اشاره ویا دی کنه روان دي بل باب کې روان ما سو جوابونه کړی ما خپل دلایل ورې دوباره نه د خلاصه دا ما خپل شهر دلایل د ویلي دا ما یو د ما سره دا محرم دی نو کې یو ما دیم څه دی لکه دا قولی دی هغه څه دی لکه ویلي دا قاعده کلیه ده هغه یو واقعه جزئیه ده سمعوا مولانا سيقول تحسن لك قولي لي او قال سهيل نافي فعلي لا يا دا محرم ده او مبيح ده دا قاعده كليه ده او غير جزئي واقع ذكر ده دا غير محتمل ده ولا محتمل ده اور خدا نے خدا تو ابو داؤد کی بھی ایمان محمد ترمذی کی درد ہوئی هغه سم محتمل ده باید ممکن ده چې رسول الله مبارک منحرف او ابن عمر معاد د نظر په دې کې یا کېږي چې ابن عمر ته یو کتل نظر تاو او یا بل مسویلو اذا مختص رسول الله مبارک وایي حقیقت محمدی اعلی تکافي او بلا حکم شرعي وي نو چې د ابن عمر مبارک یو ځل وویل یو استثناء هم کړی و ابن عمر بل نه وی خاطر کا حکم محمود رقم نه معلوم شوی او د دې بل دلیل سو حاولوا بمقعدته القبلة ویل ابو داؤد کی دا غي جواب دا کړو چې دا او د سماعت سره تعلق نه لري دا عام مجلس ته ما يحولوا بمقعدته القبلة نبي تعالى مخکې دا او بل روایت ضعیف او عراق په جمله دی ضعيف رواية تبدي لما كده نوم تفسير مبيني فربس إشاء باب من تفرج على لبنتين وبه قال حدثنا قدم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب أو خف القرآن انشو من تفل التجاء الكعبة جاء يوم القيامة وتفلوا بين عينيه لا مملودي نبدلات الناس معلومة أو دسمات بسنجا جائز او بل ویلو چې بلا چې خیلولې د جیدار نه اعتبار ورکړي او چې دا ټول غورونه دي په میاس کې او خارونه دي هغه له اعتبار نه او دی وینا په وخت او شاکو ملګر جنات په موږ کې استا په نظر ما په نظر لګی دا څه کاوه په موږ د جنې ته راپورټ کړو تو څه خبره ورپسې ځم باب من تفرج على لبنتين دې سمالو بای دینا په دلیل باندې وړي لتا امام بخاری کے تسوالوں کے جدا حدیث کو موافق نہ شو لیکن وہ بین استثناء نشتا تب موافقت رانا لے میں جو جواب کرتا ہوں کما امام بخاری دا بنا و جدار استثناء کئی دا دینا سکے یہ رکھا دا بنا و جدار وایا استثناء کئی دا دینا بدلیل دا روایت دا ابن عمر وزر استثناء دے مکہ وما جوابنا درتا ہوں علت یاو دی بنا کے صحرا کے صحرا کے مستعودا بیت اللہ میں اس کی بلا غرون علی و خالد علی
علت یو د تعظیم د شاعر الله ورپسې شاعر. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا طارق عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن عبده واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه انه كان يقول ان ناسا يقولون اذا قعدت على ظهرك فلا تستقبل القبلة ولا بيت المقدس. فقال عبد الله بن عمر لقد ارتفعت يوما على ظهر بيت تقول كنت خلف كل قوبين لا تحبسي فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجليه مستقبلا بيت المقدس لحاجته فقال لعلك من الذين يصبرون على ذلك معلومي دين دا معلومي چې په آبادی کې دا جایز دی ما جوابونه درته وزاد وقال لي كل شاكر طويل عبد الله بن عمر لعلك من الذين يصلون على امراكهم انك تمر الخلق بشان دي اذا مسالون عليه خبر د جوړه خلقونه چې مستی په کوناټو خپلو خدای په باندې کې اورات نو چتای او چتای ولګي خدای په چوکټي کې دي کنه په باندې کې چې تاسو سجده کې څنګه وکړي نه راځي وای موږ پورا چتا وځان او لاسونه لري کو د خیر نه او ګورونه لري کو د خیر نه خدای په چوکټي کې او خدای په شان یو دې نه خبر او یا دا معنا بل معنا وکړه چې جوړه لکه دا هغه خلقونه چې هغه مقعد د ځمکې نه په باندې کې نو چتای نو دا په باندې کې د مقعد چتو نو څه چلو شو مخ دې قبله ترانه کړه اندام دی یو قبله ته شو کنه شو خدا جواب کمزور دي خان خذو بشان دي نه خبر وقلت لا ادري ما نبيهم ولا تاسو کې سوال تواضع کوي قال مالك الذي يصلي ولا يرتفع عن ما يسجد ولا يسجد في الارض تخذل نو حدیث لري مسلې معلومه شوی یو خدا دا حدیث چې استقبال د قبله په کې بیت المقدس په کې نور د بیت المقدس هغه جواب درته ما کړی وای هغه په مدینه کې چې بیت الله ته مخکېږي نو بیت المقدس ته اشاره کیږي او چې بیت المقدس ته مخکېږي نو بیت المقصود بالذات مخ او شا بیت الله ته معنا ده مقصود بالذات مخ چا ته معنا ده بیت الله ته او چې بیت الله ته مخ نو بیت المقدس ته اشاره کیږي او چې بیت الله ته اشاره بیت المقدس ته مخکېږي نو بیت المقدس ته یاد دی چې تمام مخ بیت الله ته اشاره کیږي مقصود بالذات بیت المقدس تماشا کو بیت الله تعالی مخکی ورپسې شاه اور هغه کمزورې موخه باب خروج النساء والشباب کوټه تبر خدل دغه کوټه خپل کوټه وایل او علی الذین مناسبت تمام چې له ګوچات کې نه دی بچوي مته کوټه ګوچات ارشاد درل نشي او د پیغمبر مبارک بیت المقدس تمام نو بیت الله تشاو شاګرد ترې چې هغه خزر بچان دی نو دې په دې شاګرد نه خبرېږي او دا د معلومه شو چې خلک په موږ کې د امام په سجده کې ځان پړې نه راځي ها باب خروج النساء الى البراز بهر ته وته څه اوس ته حکم دی راځه نو اوس که فتنه نه نو کور کې او که فتنه نه نو څه پاتې پنجاب شو سم خدای په پټو کې ودس باندې باندې راځي باندې ته یو د داور کترې باندې نشو جماعت کې موږ ته بیا راځو ناشته وکړه دا لاوریان دا ودی وینا حالس بجې پاس یو لس بجې ناشته کې بیا غږ وړای نه بیا موږ په وخت ناشته وکړه او بیا مال غټه وایو بیا راځو نو د سپما کو جماعت ته یو جماعت دا ورنه اوس حتی په جماعت کې ټول باترومونه دغه د سمات دي نه په جماعت کې باترومونه اوس چې موږ د جماعت کې داخل ولې هم لګیدل یو باتروم تدریس سره په دې یو ساتل نه کوي علي حسین دوپټي په سر کړی مخیم کاری څنګه کاری لاسونه کاری او بلاړي نو بدل په دې رسو چې په خدای باندې ایا به خدای وای اجا جاو اجا اخوا په بدل په سړی ولا نو خدای سړی ګډ ولا داسې مونږ پتا داسې مونږ پتا او خلاصه دا خبره دا د رواج خبره پنجاب پر اتحاد کې اوسم غلې او د اسمان دی لبار صحابيان فرمتل او چې کوم دې تمتل مناسع نو ادب سلینا ده نو که پرده یو ستر یو فتنه نه جوړيږي پروا نشته او که فتنه وي او پرده نه کوي نو بیا دې زمانه کې د وطن کې ورلاړې شي جبانيان
یعنی ټول دا حامیان دا ورته په لارو کوڅو کې ناست دي او تماشې به کوي. ورپسې شه. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم كن يخرجن بالليل إذا تفرقن إلى المنازل. المناسع د زین النفاع انت بسړینه ډېر باندې پیغام چې سړی به ولید وجبه غیرت وبعض من زیات دعوة سخط وهي سعيد الميدان أفيح ولا ميدان ولا. وكان عمر يقول النبي صلى الله عليه وسلم بالنساء بندنا سجادة نبي لپڑے اور پسند کا اب گورو ترا کی سادرونو کی بات ہے اور جو بندے کا مرد نے کو سمجھا پھاڑ اب انا تاکارے نہ کو اللہ حکم نہ لے ولی بندہ کا پردہ کی وخرجت سودة بنت زمعة بيد النبي صلى الله عليه وسلم يشبهش كما سلطان وداود خدوا فناداها عمر. دا حجاب نمک کرے خبری عمر دا چنی سنی دکوئی چه خدای پاک دا حکم نازل کی. الا خبردار قد عرفنا کیا سعودی امولی دیخوا اولی وطوئی جدا چک من جوڑ کما چه اللہ حکم نازل کی وقت بلندی کی حرصا على ان ينزل الحجاب فانزلنا الحجاب. حجاب دا مطلب ندی چگنی بندے خضی بندے کڑے نوی و دا حجاب حکم نازل شو جتاسو زین پردو گئے تاسو له نو څه کېږي په پردو کې نور د دې نه قسم صحابه حضرت عائشه صدیقه په سفر په دغه د ام مستحسر او د اسماء د الله نه وته چې بیا واپس راغلو علي په لاره باندې خبر کړه دا حضرت واقعینا ورپسې دا نو حدیث لري خبرې معلومه شوې چې د شپې خدای وتی شي چې امن د فتنې نه او مناسع خاصه نو د خاص دی وي توسم دي شي دا عمر غیرت هم دې معلوم شي او د حجاب د مخ کې आवाज ورکول اوس باندې کې आवाज نه بخښل د سعودي حالې د توجید او د خدای او هټا او په مشرا او فضلوا مصائب به کې سره تجاوز. وبه قال حدثنا زكريا قال حدثنا ابو اسامه عن هشام بن عروه عن ابي عائشه رضي الله تعالى عنها عنهم. وما حديث عائشه نقل گئی قال قد اذن لكن ان تخرجن في حاجتكم نقول وما قال يعني ما نقول لك ان نظر الحجاب اخذ حجاب فرضا بندول نه چې بندلا ورپسې دا تبرج في البيوت. امام بخاری وایي چې بار دې چې خو به تر دا چې کور کې کا او عائشه وایي نو بیا زمانه کې دا ورته بیا بخدو خپل کور کې تن نو د اسمان دی وکاو ورپسې شه. وبه قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال حدثنا انس بن عياض عن عبيد الله بن عمر عن محمد بن يحيى بن حبان راويان وريون د نشر د الشاوى عن واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال ارتبت عن ظهر بيت حفصة لبعض حاجة فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل القبلة مستقبل الشام. کور کې او د اسمان دی نو خدای په بدلې جوړه او کله چې دا کوم منافي شو دا ابعد في الحق فظهر سره جوابونه میکړي دا جواب میکړي دا سفر سره مطالعه دا د حاضر یا قلب او د اسمان دی دا رکوړ یا عام عادت دا عذر مثلی باران دشمن گرمی عجلت دا عذرونه او کور دن انتظامی نکولش نووی خوی چې هغه زمانه و چې کور دن انتظام نو چې وینو بیا کور بهتر دی او ما څه ویلي چې نه کور یوازې بهتر یوازې پرده نه ده نور ډېرې خبرې بدبویانه به علاقه محفوظه شي لکه محفوظ جوړ کړه دا نن سبا څومره ګردونه دي په دې ګټلو نه جوړ دا مخکې د شابه دی. وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا يحيى عن محمد بن يحيى بن حبان ان عمه واسع بن حبان اخبره ان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما اخبره قال لقد ظهرت ذات يوم على ظهر بيتنا فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قاعدا على لبنتين مستقبل بيت المقدس باب الاستنجاء بالماء. مولانا صاحب ماته د ویلو یرات کې په سعید ابن مسیب او دادا په مرګرو باندې یاد لري دا خبره سعید ابن مسیب سره په پاوو به استنجا نه کې یو وجه دا او چې دا خو د خلو سره تشبیه ده د خلو ما وی کې خلې به یو کار کې نو موږ نه کوو دا خبره به مې سویلو
بهم أغوي إذا لا يزال في يدي ابن عباس او ابن عمر قول راوي نما دغه جواب کړو چې هغه د حدیث مرفوعا ورسېده او یادا اذا غیر اکتفاء بالمامورات چې بلاس اکتفاء کې لاس کې وې نه دي او چې بلاس او هو اکتفاء کې او چې لاول حجر مطلب کاغذ استعمال کې بیا به استعمال کې بیا وې نه او دریم دلیل سو واذا افضل الذات دی او الله انزلنا من السماء ماء نحن انزل تخير وطن الله وجعلنا من الماء كل شيء حي وما افضل الذات زمانا لیکن دا ضرورت دی ولذا قرآن کے اللہ وی شما انت وطورا ضرورت دی وما داری بندرت کی امام بخاری سے جاب الماء باقی رکھ دی اور مولانا سے یو بلا خبر میں کھڑے وقت تک استاس ہوئی ہے میں دے زمانہ کے بعد خلق کوئی چیز جمع بدعات یاد دے داغی کو میں دیر کلائیں دستویل یو اغاو چی حضرت ابو هريرة اور دیر صحابو جدایت نازل شو چی فیه رجال یحبون ان یتطهروا والله يحب المطهرين نقبات الارماغی منکر عملک او دیکھ میں نو دلائل دستویل قال حضرت یعنی قول میں بیلے ان من كان قبلكم تمرون بغرا وجو دسمات دے پچو شان کو وانتم تسجدون السرد تدعون بیگ واتبعوا الحجارة الماء نوری خبر نکلی اور استنجا مانا میں درد کرے یو نجوہ حجت لیتا ہوئی نطلب دا منطفع چلا بینتے دے جو مکہ بجوری کو حجت لیتے یو دا مانا بے مسویلیو کہ نجوہ نجاست دا ہوئی رسیم کے دا قطع دا نجاست دریم سویلو میں اصل کے نجاست دا سبور دا ہوئی بیا مطلق نجاست دا اتنا یاد دیشو ورقسی شاہاں وبه قال حدثنا ابو الوليد هشام بن ابي الملك قال حدثنا شعبة عن ابي معاذ واسمه عطاء بن ابي ميمونة قال سمعت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا خرج لحاجته يجيء انا وغلام معنا داود من ماء يعني يستنجي به اذا خرج لحاجته لقضاء حاجته صنعت تنزيه لفاته راتل بكل ما او یو غلام دا انے ولی واپس تو ادب ضمیر مرفوع متصل چکلو چی تاکید پر منفصل واجبی دکے آنا یو غلام الگ تا وی مقصر نا الگو عجیوانا وغلام معنی اداوتو معنی خبر مقدم اداوتو مقتدام مقصر و یولوق لوگو یعنی استنجی بی باقی استنجابا قولا حکایت دا حالی واضح علماء دا تصوبی دینا استنجاب المام ثابت شوا یا مام ثابت شوا ذکر اذا خرج لحاجته لوٹا ولا من قولنا پیغمبر کے بدو دسمات رضینا بر وطن آیاتا بالله بغیر استنجاب الحجر امونا موتے والبسیشا فابو من حمل معه الماء للوضوء جزان سر لوٹا یا صدو کو دے غناز دے والبسیشا وقال ابو الدرداء رضي الله تعالى عنه ليس فيكم صاحب عليه والطهور والبشار صاحب عليه عبد الله بن مسعود اور ضرور دے مناسبت کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او سادہ پالا الہرا سادہ وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عطاء بن ابي ميمونة قال سمعت انس بدائی بریاد سانتا بگولا بندے وطا حضرت استاذ سوکو ابو الولید هشام بن عبد الملک اور داکو استاذ شعبہ حضرت استاذ سلیمان حق استاذ شعبہ حضرت شعبہ استاذ ابو معاذ ومعطاء نمو او دلتا ابو معاذ نوی صرف عطاء او التكي انس او دمنستك والبسيشا قال سمعت انس رضي الله تعالى عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا خرج لحاجته تبعته انا وغلام من معنى اذا وطن من ماء دين غير مسألة ما بيستوي يو بحر او دسمان دي والمصائب نستوي بدا سنعت تنزيها بل خدمت دا استاذ کاوه استاذ سروبو لوٹاگیا کرداوه استنجاب للماء جمل الدعاء باب الحمل العرض مع الماء حاندا ستویلی کیگی اگر قرده تاوی چه پکی رجوی اس پلم پکی داوند ابو بو سر پہ استنجاب کیا برد امام بخاری سرے نان سر قرده یو سر دیر فیدی یو فیدی دانا دیکھ لکی پا قرده ویدات تکا چکے نمتیان دیو پکیو کے ساس کی ویدن
دویمه فایده سره ډېرې فایدې دي واوره. دویمه دا ده چې ګډوډه دي په دې بدن نه راوکاږي. دریمه فایده څه ده؟ ملار او په تکیه ووهي. څلورمه فایده څه ده؟ څلورم هلته چې د مار لړم دي دشتو کې دا موذي حیوانات دي هغې لپاره پکار. بله فایده څه ده؟ که چېرته پرده نه وه نو په کوټۍ به خښه کې څادر به پرې واچوې د پردې کار به هم نه کوي. که نورې پر څادر پرې واچوه د سوري کار به هم کېده. ډېرې فایدې دي پکې. ورپسې شه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جابر قال حدثنا شعبة عن عطاء بن ابي ميمونة سمع انس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فاحمل محمد بن بشار دیر محمد بن جعفر کے بندر ہوتا ہے شعبہ عطاء حق سند لا دراویان بدای يدخل الخلاء دی ویل تکرار کو ٹھیک ہو ٹھیک ہے حدیث وغیرہ دی ولا دراویان بدای کنا بدای ګورو سوي يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام إداوة من ماء اذكرك ماذا توصلنا إذا خلانا مرادها وطمانا ولي دلت خلا راغي أو قدس راغي زان ذلك خرج لحاجته توصل فأحمل أنا وغلام إداوة من ماء أحمل إداوة أو عن ذلك مناسبة يستنجي بالماء تابعه مطابق هو دجاء ده محمد بن جعفر كبندر ما بشهور لإداوة أو شادر شعبنا أنا سأل يمساتي عليه الزجة شباغي بعد أصبني والبسيشة باب النهي عن الاستنجاء باليمين بس ما خبرك لي بيادر تبعها داود ظاهری اور احمد بن بخیلا سے استنجا مکروہ تحریم ہے یاد ہے یار میں کہا احمد اور داود ظاهری بخیلا سے استنجا صدا مکروہ تحریم ہے او زمونگا شافعی مالک ائمہ ثلاثه پر مکروہ تنزیہی لیکن عذر توجہ نہ کیا اس کراہیت ہے پر نشتا خیف دستا سے قبول کیا ہوتا Mewahyu yoda kimaliat yamin di payasa ya diri mereka ya wajah dan misalnya kebakilah sejauh Allah asalah rasyas bagi seorang khadi memilih dalam tasrif dan memilih putwai dan memilih Audrey dan tazur tabi'i mereka atau seorang misalnya waswasa pada terpedas تشبيه الفاسقان وكافران وسلف مكيران ضرب بسيط وفيه قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام والدستوائي ويحيى بن ابي كثير عن عبد الله بن ابي قتادة عن ابيه رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا شرب احدكم فلا يتنفس بالاناء واذا اتى الخلاء فلا يمس ذكره بيمينه ولا يمس بخيلاس ديني سيمنا او بخيلاس بلولا من हमारे खत्ताबी में से चल बचे बकुंदो के बशीनी से और गस्तास पा दादा के काम गस्तास होचे मैदान में कचे लांग ने खाटो के बबौल के ब्रोद के आटोल दादा के माखात के पहाड़ डोल के ता पयोला द्वारा क्या रखी कोई शेपे वापस से शाम तो बस आए मालूम नहीं क्या यार तनफुस फेनोमेना मसाला बोलते हैं शेपे खुदा आला लोग जनरेट किसकी कदान नतक है भी खैर दो कोशिश करना साबुला यमसक ذكره بيمينه اذا قال तरानी खत्म खिलास के दिन अंदाज जरूरी परगस पहुंचे हां وفيه قال حدثنا حكم ذكر के फर्ज او दुबुरम दे शाबा وفيه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا الاوزاعي عن يحيى بن كثير عن عبد الله بن ابي قتادة عن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فلا يأخذن ذكره بيمينه ولا يستنجي بيمينه ولا يتنفس والبسيشة باب الاستنجاء بالحجارة بس देखिए मैं खबर करी मौलाना से बहुत किया शाफी अहमद और दाऊद ज़ाहिरी पर इन बंदे तो मसले बरतब हुए जो मसला दे रशवा इस्तिंजा बिल हजर और मदर को मसले हमारे दाऊद ज़ाहिरी से पकाने में इस्तिंजा के और बात नूर शुरू बनाई कारण बनाया माय पकड़म ना का हजर के मदद का आस्कोर शेर याद है ना वे में से
बेमदा सईद इब्न मुसाविब को सिर्फ पकानी बगे वो बने और दमुन जमाहिर सवे मौलाना से जे नजासत मौदे और दिरहम न मुतजाविज नो इस्तिंजा बिल हजर मदल का आगाज जायज़ दा बिलमा इक्तिफा बिलमा हसन दा वाई की तफसील भी इक्तिफा बिलमा के इख्तियार करके और जमा बैनहुमा अहसन और का नजासत मौदे और दिरहम न मुतजाविज दाइमो सलासा वली का इक्तिफा बिल हजर वल मदल कोलिश और दमुन वली बयान शिकोले या इस्तिंजा बिलमा फर्ज वाजिब ताकम यो मसला दरता है और मादा ते नुक्ता ले माविची दमोदे और दिरहम न कमी नदी सर नजासत खत्म शी और के दमोदे और दिरहम न ज्यादा नो या हजर वल इस्तेमाल वो फर्ज दी में तकलीफ द नजासत और कतवे के दमोदे और दिरहम न कमी क्या पूरा न खत्म दी मेरा उमूम बलवादा बचानो द खट मिसाल में नजर करे खबर यानी इंशाअल्लाह हो नजर चला नजर तक सवे इस्तिंजा बिल हजर मा सवे كل شيء هذا ست ظاهر يومين من الأول ولكن روصة يبدو بالباطل كل شيء ظاهر فهم يسوي طالع لنجاسات نجاسات لكي شيشة يودي على عمل سلا غير بعد نور الخير ماربلو كان ميت كان بديل ظاهر طالع لنجاسات يا تشبع أضرب غير موزي مني شيشة ضرر أغلب يوما ولا مما يطعمه وعند إنس برني أو وعند جنات برني غير حيوانات برني وعند عند حيوانات من فخشاك وقيام نشكل أو غير محترم مي ما يفسبين كاغذ النشكل وضع ذلك الزمان سبكم قول بالتأكيد ما دل قرآن وحديث ما غير نشكل إلا الماء ما فيه مستثنى كده أما محترم يقول ولا ذو القيمة غير من الكل إذا قطعنا بس بقيمتني فكذا كانت ما تقدمت كذا بآخر شيء كذا من قيمة نشنا وكل شيء ظاهر قالع للنجاسة نجاسة بخطمين غير موزن وزبن ولا مما يطعم ولا ذو القيمة أو غير محترم إلا الماء تمام خبر الله سكلا والبسيشة وبه أول اختلاف خبر صبر أحمد أو الشافعي والتسليس فرض ده وكان الوجود أو زمن قول مالك ولي إنقاذ فرض ده تسليس مسنون إيتاء مستحب وبه قال حدثنا أحمد بن محمد المكي قال حدثنا عمرو بن يحيى بن سعيد أحمد بن محمد المكي دخل ابن حبيب مالكي دخلك نسب جو خبر من الذكر بما في بعد خلق ويجي ابن حبيب مالكي دكان الاستنجاء قائد من اسمه خطا دي هذا ذكر هذا الاسمه خلقي من خطا और बसेशा قال حدثنا عمرو بن يحيى بن سعيد بن عمرو أحمد بن محمد مكي وندد الشيخ ده عمرو بن يحيى بن سعيد بن عمرو مكي تنقل كلا نقل سعيد ده عن أبي هريرة قال اتبعت للطاويشما النبي عليه السلام خرج لحاجته وكان لا يلتفت رسول الله مبارك قرارته وما بالقابل كثير تسجيل इंसान ने पूरी वक्त हमारे को नजर लगी बदना तुम्हें फकाल इब्नी माला तरफ का जारक जानी अस्तगफिरु बिहादा फिउचुमा नफस संडल तो मुरादना जवल और नहरु या शक्तर अततयहु बिहा वला तअतिनी बिअज़मन सोवज में वेले अरु की जने मुदिरे खुबरे की बल अमलस्ते और बल में सवेले वाम द जन्नत दे या तो आपके में खबर करेगा इबादत हज़ार कोई की अब ये कोई में खबर दिखना बाद में सर ऐदान दिखना समय में अल्लाह पे वो पैदा की वाला रोशन रोशन वाली जगह इधर नजर को तवे हो जाता मैं इस मर्तबा की बेलम दशी या नजर रबर से रची और रोशन वाली तो आम जन्नत खुदा पिपड़ों के सरिता है लेकिन हमारा तस्वीर ले शाबाश है कुल आज़म दो रिवायत लो यो रिवायत मुस्लिमो अगर किताब से वज़ुकिर इस्मुल्लाह अलैहि और यो तिरमिजी कुल आज़म लम युस्कर इस्मुल्लाह
कान अवफर लहमन यकून अवफर लहमन व कुल्लु बारतिन अला कुल्ली दवाबिकुम या तरीका तारुद अलैहि जब मुस्लिम के लिए जो केरा सुनना है और तिरमिजी के लम युस्कार दे हमायोदा के मुस्लिम रिवाज के तरजीह वेदा के हजू केरा मुसलमान दिन के बारे में युस्कार काफिर और अनवर शाह इकबार हुजूर पाक के लिए तो केरा और लम युस्कार यो रबियो जुमला जबत करे ज्यादा हुई बलबल जबत करे ज्यादा देखते خلاص जो हमारे शाबत है فأتيته بأرجال بترك ثياب فوضعت إلى جنبي وأردت فلما قضى فأتيته بأحجار بترك ثيابي في طرف ثيابي فوضعتها إلى جنبي وأردت فلما قضى أتبعه بهن अताबिया कहू नजासत परिकान और अगैर निकल नकुल दीना मालूमी की पैगंबर मुबारक बाहर तले मसाइल और बात जो शागिर्द और सनत लेने दाद बशु दे बला इत्तेफाक बयो माबल माने का सरोड़ शागिर्द ताको कोली जी जमा लगाने रहा बिंदम पालू की बने के औषधम पर औषधन के जलक पेगी और जिक्र शेख औदस के नबियात ख्वाजा आरस्तु और कहते हैं अतबाउहुम मकसद बात है कोई असर पर मोड़े माकिदा बामला यस्तंजी बेरो से और सब इस्तिंजाने के खबर में खड़े दर तशाबते وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا زهير عن ابي اسحاق قال ليس ابو بكر ذكره ولكن حدیث دے زهير والا یعنی دا اگر امام ترمذی پر استراب ثابت کرو یاد ہے ذکر امام ترمذی اسرائیل روایت ترجیح ور کړو او بیا هغه مقدمه کړو چې هغه کې مو پیدا اطلاع له سم ثابت نه ما د زهير د ترجیح ور کړو دا دي کنه ورو زهير وای ابي اسحاق ليس ابو عبيده ذكره هو بدان الترجيحات في ويل كذلك نفر ابو عبيده ولكن عبد الرحمن بن الاسود عن ابي اسود انه سمع عبد الله يقول اتانا للنبي صلى الله عليه وسلم الغائط فامرني ان اتيه بسنه حجار ووجدت حجرين والتمست ثالثا فلما جئت فاخذت روسه فاتيته بها فاخذ الحجرين والقى الروسه وقال هذا ركسون جرى کوئی کہنا اور دار متابع مروڑی زهير وقال ابراهيم بن يوسف عن ابي يوسف عن ابي اسحاق قال حدثني عبد الرحمن ورماد التسميلي ابو اسحاق سمعي الشيخ محمد الليثي حدثني ابراهيم اوجه الترجيح من تدوين المسائل ابن الشميلي باب وقصه مولانا باب الوضوء مرة دجوا به قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن اسد عن طيب بن سعيد بن عباس رضي الله عنه قال توضا النبي مرة دجوا به باب الوضوء مرة به قال حدثنا حسين بن عيسى قال حدثنا يونس بن محمد قال اخبرنا فليح بن سليمان عن عبد الله بن ابي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عباد بن تميم عبد الله بن زيد بن عاصم بن دجوا ان توضا مرة نوما تفسير بيو باب الوضوء ثلاثا وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثنا ابي مختار بن شهاب بن مرادي ان عطاء بن يسار يزيد الليثي اخبر ان حماد بن مولى عثمان اخبر انه راى عثمان بن عفان قابلا فاقرا على كفيه ذات رجل بوري بالله ثلاث مرات فغسلهما ولا لك تدعو له بسم الله ذكر الاسلام نور تفسير ما بينه ثم ادخل بداخل يمينه باليمين فمد واستنشق ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه الى المرفقين ثلاث مرات ثم مسح براسه وبيان على الكي او الذكر نكي معلومي كذا توحد دبكي ثم غسل رجليه ثلاث مرات الى الكعبين مع الكعبين ثم قال موقوف مكي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضا وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيه من اخذ وجوه بكنتي وفعله ما تقدم من نبيه وعن ابراهيم التعليم قال صالح بن الحجار قال لم يعد لكن يحدث عنه قال فلما تولى عثمان قال احدث لكم حديثا لولا آية ما حدثتكم داولي وي آيات لكن بعد علم لا يرى داولي وي سمعت النبي يقول لا يتولى فيحسن وضوء وذا ترغيبان وي إذا أخبرنا لك ولا من أقوال كده تبين بدوعين تجيب ما دعين لا يرى كما فيحسن وضوءه ويصلي صلاة إلا وفرنه ما بينه وبين الصلاة حتى يصليها قال عباد إن الذين يكتبون ما أنزلنا عليه مسائل مستقبة بسان ندير شويري باب الاستنساخ في الوضوء ما شاء الله تردد سؤال بتاؤ خدا يفهمنا तो वुजू अरे का मुनासबत पर इमाम ब्रेक हो देते तासान अरे का मुनासबत तो ऐसे हो ना वुजू मतलब तो खबर पर के मुश्ता
इखलास करता है जी तो वुजू दिन पकी हुई इस्तिंसार तक हम दे रहा हूँ से तो खैर दे खबर नहीं बियास के पकीरा दा वुजू बालatan और salasan bagunan orang तो Quran apa bagunan ini तो boleh istinja bagunan तो istinja pasti sekali di mana mazhab istinsar दा soal bagi mazhab ini तो soal berapa बियास के पकी तरीका में जुमले मामले है वुजू बालatan और salasan bagunan istinsar mazhab ini होता तो जवाब हुक्म का आसार है ada kita suara lazim suara sini lekat min wajib खुदा खुद min wajib batini ada min wajib zahiri dah khabar makini क्या रहता है मां वही min wajib zahiri zahir mati bawa ce roja mati ulah bola ke bawa ce roja mati min wajib batini wajib zahir na yo syekh boleh talam roja mati kena atau kata boleh la bala di market ko bala guman de rata ho atau tak boleh la di jama ke hotel di roja mati min wajib batini hukum ya ذكر أبو عثمان عبد الله بن زيد بن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم جبلي وبه قال حدثنا عبدان قال kita mulai kami ya Jadi kapan sih? boleh dia dari masalah ini sama dari waktu boleh dia dan hakikat boleh dia dari waktu tidak was pola harus boleh dia masalah ini udah sabar ada boleh dah dari ini dah kita sabar memang di mas ibarat jadi sabar juga di nama sama teman-teman aja nanti di dalam ibarat duri mana अच्छी तो kalau ini pakai وبه قال حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس عن الزهري قال اخبرني ابو ادريس انه سمع ابا هريره Abdullah mertawi Abdan mertawi berbahasa Abdullah bin Mubarak Mulanya أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من توضأ فليستنصر ومن استجمر فليستنصر نماوي استنصار مستلزم استرشاق لردي يعني قولنا مبادر وقد سبق القلب والقلب داخل الجبر और मदद के कियास का इमाम तिरमिज़ी मदद पर इत्तिबा तफसीर बाब रिवायात हमारे से वजीफा मज़मून जब कियास का गौर से जैसा इस्तिंसार के मज़मून इस्तिंसार बला उस गली तरफ निस्बत तखलील वाला ताऊ सही ना खुदा खुद या रसूल ने तेरे और तखलील खलक यानी कि खुद भी दे और तखलील को तरीके ले मिला दा ما وجب له مكياني ومن استجمل فليدير दा ما دليل شو दा ما دليل في تسليم فرض نه انقاء فرض من استجمل فليدير من فعل فقد احسن ومن لا فلا حرج له يمسودا ما دليل حديث سوره يقول سنن نس استنصار وتولي نصر شيدنا وتوجه قد سنه وشد دليل या नसरस पे में नसबेकोन ओवरेस्टन अब इस्तिंशाक नशका यशको इदखाल الريح في الارض او اسباب استفعال دي ادخال الماء او مضمضه اداره الماء في الفم ثم مجه دور بسيشا باب الاستجمار ذكرا وبه قال حدثنا عبد الله كرماني ويقولنا وإذا أوضح باب شروع استجاء خلاصة وفي استجمار की खबर शुरू का وإذا खुबैब की तनासुब निफ्तबा अबवाबों के लेकिन हम सवाई मवायु जिद्दा बाब इत्तिरादी रे ता असल नदे ता सबब दे लगा इत्तिरादी रे अगसर कि इस्तिजमार की ईतार दे तो इस्तिंसार की ईतार होगा इस्तिजमार के नजासत ज़ाहिर है और इस्तिंसार के मुस्तहज़र तबअन ज़ाहिर है तो चेहरे की ईतार देने की ईतार तब आपसे जो है गवाह इत्तिरादी से बारे में पढ़ा से दमा के बाद मनहक़ात बना
استنجا خلاص ده تراني دي اشارت دیتا چې په استجمار کې کیتا د نو په استنصار او مزمزه کې څو کوا کیتا نه لپاره راوړو دوه څه اشاره به قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي زناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا توسل عبدكم فليجعل فيه ماء ثم ليستنشق السنن کی فليجعل ماء الاستنشاق ومن استجمل فليوتر ولا حديث مسألة وباسا لا الاستنشاق باستنساق ولا سنة और استجمار كان استعمال الكتاب لا سلورم كتاب نمازلي وإذا استيقظ أحدكم منهم فليغسل يده يدين مغلا قبل أن يدخلها في وضوئه فإن أحدكم لا يدري كان فاتته فولم يفعله بس بالكتاب